نوم دې سره بدل محمد او د کوم ځای مردان خپل بیمار خپل بیمار کور والا میرا وسته تاسو ته څه مسله ده ما ته دملا تکلیف او ملا باندې درد راتو ملا ملا باندې باندې درد راتو سکار روزګار باندې کو بیا به درد راتو ناشته پاستا کې به درد راتو ناشته به مې وکړل بیا به درد و چې ډیر به کیناسته نو بیا به مطلب تکلیف زیات او زیات سونه وخت کېدو د دې مسلې دا یو میاشت دوه کېدې بیا ډاکټر صاحب راغلی یو پیر دوایې کړه یې سره گزاره شوه دا اوس دوباره یو پیر دوایې سره دې سره گزاره شوه یو نیم نه زیات پرخ راغلی خخواله د نیم نه زیات تخشوي خپل وجود کې ګوري او بل بیمار ته سمسله ده اغي گردو کې زخم دي اغي ما ول زل دي کنه هغه مخ کې راغلی یاره اغي بس هغه پیر دوی کړ دوباره مطلب دواړه یو ځای راغلی یو ځای راغلی دا اغي سي حساب دي اغي سم مطمئن دي دردونه مردونه ختم شوی دي مطلب دواړو علاج کړی دي یو یو میاش دوی مې د پاره راغلی خو مطمئن نه دواړه گزاره شوی دا دوباره الله دې وکړي چې نورم خشي او ان شاء الله خکېږي به چې یو میاش کې دون اندازه تاسو ته وشول چې خاړه اخته روانې نو ان شاء الله الله به هم دغه مسله د جرړې ختم ان شاء الله ډېره زیاته مهربانه ډېره زیاته